سلام قدرمنو لیدونکو اوریدونکو، هیله ده چې جوړ روغ اوسئ. آیا شالی پایه پیژنئ؟ عزیزانو څرنګه چې ګورئ زه نن راغلی یم شولګرې ولسوالۍ ته. نو څرنګه چې ګورئ زما دغه هر اړخ کې شولې دي او په دې اړخ کې مې ډېر یو ښایسته سیند ده. سمې جانه خپل لیدونکو ته د سیند اوبه د شالي پایه اوبه دي البته. نو دا اوبه د شالي پایې نه راځي او دغسې په نار کې بیرته کته نورو ځمکو ته ځان رسوي. نو غواړم د دې په هکله تاسو ته غوره معلومات وړاندې کړم. سمې جانه په دغه اړخ کې له موږ سره د شولګرې ولسوالۍ ډېر مدبره سپین ږیري درېدلي دي او په څنګ کې هم متخصص صاحب درېدلی ده. مخکې له دې چې لاړ سو په عمومي ډول د شالي پایې په هکله او دې ځای د اوبو په هکله او د سیند په هکله تاسو ته غوره معلومات وړاندې کړو. لومړی به د دې نه یو پېژندګلوي لرو. السلام علیکم. حاجي صاحب هیله چې جوړ روغ اوسئ. قرباني سم الله دې ژوندی اوسئ جوړ سئ. حاجي صاحب کیدای شي زموږ لیدونکو ته خپل ځان ور وپېژنئ. زما نوم توکل خان ده، د سریمنګ د کلي او د شولګرې د ولسوالۍ د ولایت د مزار شریف یم. ډېر ښه. او حاجي صاحب تاسو؟ السلام علیکم. زه عبدالقاهر یم د شهزاده زوی ولسوالۍ د شولګرې سریمنګ د کلي ولایت د مزار شریف. ډېر ښه. او متخصص صاحب یو ځل بیا هم زموږ لیدونکو ته خپل ځان ور وپېژنئ. به نام خدا فتح‌الله آخوندزاده هستم. بعد از 27 سال تجارب کاری و علمی در ایران آمدم در خدمت شما باشم. بسیار عالی، بسیار خوب. حاجي صاحب مخکې دی چې لاړ سو په اصلي مطلب دې منطقې ته ولې شالي پایه وایي؟ دا شالي پایه چې ورته وایي دلته شولې کرل کېږي. پوه شوې؟ دا عین د زمانه د امان الله خان چې دا مځکې موږ قوالهیي کړي دي، قواله مو اخیستې ده تر ننه پورې دا شالیکاري ده، همدغه شالیکاري ده، شالیکاري ورته وایي. سر دې خلاص و. بلکل. دا نارونه چې وینې او دا شولې چې وینې دا ټولې قوالې مځکې دي امان الله خان دې بس دي. نو دا قوالې ټولې په شالي پایه باندې لیکل شوي دي چې دا شالیکاري مځکې دي. ډېر ښه. نو حاجي صاحب دغه زموږ کې تاسو شولې کرلې دي، نو لږ ذره به نږدې سو دې ته چې دا شولې مو په کومه میاشته کرلې ول چې اوس یې داسې یو سر ښکلی؟ موږ د ده بزغلی اچوو په 7 تر 15 دسمبره پورې 15 ورځې یا 40 ورځې د ده بزغلی موږ رسوو. په 15 د جوزا موږ د دې مځکو غنم ریبو، په دې مځکه باندې موږ غنم کښتوو، سر دې خلاص وو. په 15 تر 20 د جوزا پورې د ده غنم موږ پاک تکمیله کوو، د مځکه بیکاره کوو، بس کلبه کوو یې ګشته دا شولې بزغلی شکوو، شوله نیالوو. بلکل. چې دا شوله م نیال کړله یو 10-15 ورځې تېرې شوې، دا شوله ژوندی کېږي، له خپلې تبې نه ځان وروسته کوي دې خوا ته، بیا یو چند کوډ ورکوو ورته. ته دا د نن نه پوهېږم چې 29 دی اسد ده که 10 ده 10 ده، نو دغه قیام ته رسېدلي دا شولې. ډېر ښه. نو دا په دې قد و قامت رسېدلي دي، نو شاید یو میاشته بعد به دا له دې نه تاسو دا شولې ټول وریبئ. په 15 د میزان موږ له وناچوو ورته. ښه. 15 د میزان لا واچوو، فقط فکر وکړه چې تر آخر د میزانه پورې د موږ وریجې سپینېږي وځي. ښه. او بیا دا مو چې لو کړه نو وروسته د هغې بیا څه کوئ؟ چې دا م لو کړله مځکه څه وخت پاتې کېږي، ډېر یو کم موسم پاتې کېږي، بعد لغسې وتره سوه، بیا یې بېرته کولبه کوو، په دې باندې بېرته غنم کرو. ښه. یعنې شولې خلاصېږي، غنم دي، بیا چې وخت ورسې بېرته شولې راځي. په اقرب کې غنم کرو. ډېر ښه. نو حاجي صاحب اوس خو حاجي صاحب د شولې په هکله موږ ته معلومات راکړه، تاسو دغه د شولو د اوبو په هکله موږ ته معلومات راکړئ. اوبه دغه لوی سیند را روان دی، له پاسه اوبه دي. خپله زه څکه ټول دغه شهر او اوبه د تر استفاده کوو روانه سو. د موږ خلکو دا کال 12 دا اوبه شته، د اوبو نه کابود نه نوبت لرو نه بل لرو. د موږ خوشمختاره چې همغه نه خوښ به موږ نه راتړو راکته کوو. دغه 15 زرندې دي اوبه د موږ کمبوتیات نشته.
اوبه په من خلکو نه کم خلک چې تلف دی اوبه کته اجنار خلک دي ښه اوس دغه د شالیپایې اوبه چې راغلي دي دغه اړخ کې نو زموږ لیدونکو ته شاټونه ښیو دا د پالوان نار ده نو این دغه اوبه تاسو له سیند نه در تاوی کړي دي خو نو اسکواټور راولو چې چکباشي است میرا وس بعضی کاز خپل میرا دغه ما اوبه اسکواټور لاس ساته ول ساته اسکواټور به سیند کار کو دا اوبه راس پر او راځو دوه خاطر ښه بیا په زموږ تقسیمېږي تقسیم نه لري دغه څار چې د خوش مختار ګور د سری دوغه سپری کړی کزه کتر درې دوغه سپری څوک د ما مخ نه نشي اوبه کې مقصد د من خلکو مشکل نه ده دغه ملکی نو انجینر صاحب دا اوبه چې موږ فرض مثال په 15 جرب مځکه باندې تخمین درته وایم ښه دوه نله د بخاري اوبه سپری کو موږ د دې اوبو دغه دوه نله وختي چې بیرته دریاب ته لویږي د سیند ته لویږي څلور نله 15 نله پرتاو لري و د مځکه خپل ځان ته زیاو لري ښه زیاو هم لري دا زیاو هم لري که دا زیاو ونه لري او په دې اوبو باندې د دې مځکو چاره هم نه کیږي ښه پوه شوې بیا موږ چشمې لرو قانوني چشمې لرو ډېرې ښه چشمې لرو موږ د اجدانار له خلکو سره په اوانداز کې ډېره جګړه کړې چې په تنګي کې موږ اوبه قطب کړي دي هلته یو اندازه ختلي په پولي براخ کې قطب کړي دي هلته بل اندازه ختلي دي دلته یو په دوه ختلي دي په تنګي کې سر د خلاصو په تنګي کې یو په دوه ختلي دي په پولي براخ کې په یو اندازه ختلي دي یعنی هلته په پولي براخ کې 1 متر اوبه مثال درته وایم په تنګي کې 2 متره اوبه ختلي دي دا چی ده چې دغه اوبو زیاو چشمې چې د موږ د مځکو دي د موږ د خلکو زیاو لویږي د سیند اوبه نو زیاتېږي یعنی فایده د سیند ته و سیند ته د کته خلکو ته لمغه چې کته پراته دي هغه خلکو ته مفاد ده کدا موږ سفیدکاری وکړو لکه پخته یا کنځله یا جواره یا صایبین یا بل شي دا وبس موږ څومره سپرو هغه وبم ځکه جذبي پرتاو نه لري سیند ته ډیر نو راځي څه خبرې د متخصص صاحب نه هم پوښتنې وکړو چې تاسو د حاصلات پاکله موږ ته لږ ذره نظر راکړي متخصص صاحب شولې خو وینې هر طرف ډېرې ځمکې دي او ډېرې ښکلې اوبه داسې روانې دي په ډېر صاف حالت نو تاسو کولی شئ دغه ته یو نظر ورکړئ چې دا څنګه شولې شوي دي نگاه کنید از لحاظ علمش که حساب کنید کشت و کار درسته اما از لحاظ آفات اینا نتونستن جلوش بگیرن اینا میبینید اینا یک نوع مرضن اینا خب امو زرد اینا زردا اینا خودش آسیبه برای زراعت مثل شالیپایه شالیپایه چیزی گفته میشه که تالاب تشکیل بده تالاب چیزی گفته میشه که آب استاد شده یعنی اینجا آب استاد شده به شکل تالاب آب خداداد ممکنه 10 سال دیگه نباشه به یه حدی اینا چون دو فصله گفته میشه به اول گندم کاشته میشن بعد سواروهای گندم مثل به اونجا میگن سفال تبدیل میشه به عنوان کد مواد مغذی برای اینا که اینا رو ساپورت بکنه تا شالی به ثمر برسه اما شکل جذب آبش مثل زمینای بالا نیست چرا نیست چون اینا به شکل تالاب آب استاد میشه و مرده حرکت میکنه پایینش میره به دریا میفته اما یک شرایط دیگه هم هست این که بیاد از بالا آب بهش اضافه شده تنگ زیاد بشه در کار نیست سال به سال کمتر میشه یا اگر تالاب هست ولی تالاب با آب تالاب بدون آب که تالاب نمیشه چون آب اینا بر حد میزانی مصرف خود جذب میکنن مازادش آب زده میشه میرسه به دریا و گزینه بعدی اینه که اما زمینایی که به این منطقه اضافه شده بدون حقابه مثلا اونا بیشترین آب از یه پامپاژ میکنه میبره بالا مثل زمینایی که 10 سال قبل اصلا وجود نداشته ولی بیشترین آب اونا میکشه اما اینا باید یک سمپاشی براشون منظورم همون دوایی که شما میگید مثلا این موقع دیگه تقریبا در حال یعنی بهش میگن شکل بور ولی اوایلش میشه مثل اونجا سیاه متخصص دغه شی بیخی زیاد دی دلته تاسو چې ګوره لیاو سر نه نگاه کنید شما وقتی اینا یعنی خودش امروزه یک مسئله اقلیمی آب و هوایی بهش آسیب میزنه یک مسئله ذراتی که بین اینا هست پخش میکنه و اینا رو نطفه‌اش از بین میبره و اونا هست که به ثمر میرسه حالا موقع رسیدن شالی‌ها زمانی که شالی‌ها میخواد برسه به شکل بور زرد رنگ تبدیل میشن ولی اول سیاه هستن اما فعلا اوج سمپاشی یعنی همون دوایی که این آسیب‌ها رو از بین ببره باید سمپاشی شود حتما سمپاشی در شکلی که نمیخواد داخلش بگرده مثلا 4 گوشش یک سمپاشی که موتور داشته باشه از اون حاشیه به این حاشیه توسط شلنگ‌های 100 متری 50 متری از 4 طرف میپاشه بعد اگر موقعی که باد در حال حرکت باشه از سمت باد بدید
کل زمین احاطه بوش هم کفایت میکنه حتی برای حشرات موزیر. همون بوی دوا. بله بوی دوا چون دوای ترکیبی است که باش ترکیب شه فقط بو برسم کفایت میکنه. و متخصص درباره همین آب که در اینجا روان است درباره اگر یکم نزدیکتر بریم درباره همین معلومات کافی را ارائه بکنن چون یک مسئله دهقانی منطقوی بود که ما معلومات برای بیننده عزیز ما داریم. عزیزانو ما یو معلومات است درک کرده د منطقه دهقانی و او د دې تجربیات ول او یه تخصصی او علمی څنګه ده متخصص درباره همین آب اگر شما نظر داشته باشید. یعنی زندگی بدون آب زندگی ما موجودات کره زمین امکان ناپذیره پس قدرش بدانیم ولی نمیدونیم ما قدرش. جدا از اینکه این آب برای ما آب حیات گفته میشه شما محصول به دست میارید یک منطقه اکوسیستم در دنیا هست که ما قدرش نمیدونیم. اما 4 روزی دیگه ببینید 1,000,000 سال طول کشه تا معادن زیرزمینی ما پر شده که ما داریم استفاده ممکنه 10 سال دریا هم کم شوه که شما به شاله پایه‌هاتون هم نرسونید. 1,000,000 سال طول کشیده مخازن ما پر شده به راحتی هر جا سوراخ سنبه‌ای کردیم و دشت و بیابانه رو داریم میکشیم برای خودش. اینا تاثیر منفی میذاره. ممکنه 20 سال بعد که اینجا کان آب دارید شما دنبال آب خوردن با بگردید. حاجی صاحب څنګه چې تاسو دلته تاسو هم ګورئ زه هم ګورم ډېر ځمکې تاسو دلته شالي پایه جوړې کړې دي شالي مو کرلي دي ورکې وریجې دي نو شوله هغه وریجې کېږي نو دا ځمکې څومره ځمکې به وي دغه منطقه کې دې منطقه کې شاید 600 یا 200 جریبه ځمکه به تخمینا 200 جریبه ځمکه نو د دې دغه تقسیمات د ځمکې داسې میراثي تقسیمات ده یا نه ما د پخوا دولتي تقسیمات په هر چا ته چې نه داسې دلته هر سړی ځان ته په مغه زمان کې چې د ځمکه تسلیم شوي دي دولت ورکړي دي شرعي قوالي ورکړي دي که یو سړي 10 جریبه ځمکه اخیستې ده لغه نه چې څومره ورثه پاتې ده هغه بیا په ورثه تقسیم کړې ده پوه شوې نو چا که فرض مثال خرڅه کړې بل نفر اخیستې ده هغه د ملک خاوند ده په شرعي قواله اخیستې ده نو داسې ټول ځان ته یو سیستم دولتي لري نو دا په دغه کونج کې دغسې مایله پرته ده نو تر هغه سره پورې دا خوا ته تر دریا به رسېدلې ده نو ستاسو ځمکې هم دغلته دي او د موږ خلکو ځمکه همدغه مال ده همدغه کلی دی سریمنګ په دغه چې موږ درېدلي یو او 600 جریبه ځمکه د سریمنګ په حساب ده په باسي ده دغه یو کلي به سریمنګ کې شاید تاسو د یو قوم خلک یې ټول نه ګډوډ استو کوم قوم د درې څلور فرقې استو پښتون استو تاجک استو په منځ کې عرب استو ازبکان یو دانه لرو په منځ کې یو التشه په منځ کې د مونږ نشته نور ټول فرقه ستره کې ترکمن التشه نو دا میاشتې څومره زیاتې دي په دې منطقه کې د شولو ملک فصل ده دغه وخت یو میاشت نور مونږ میاشت لرو بعد یو میاشت د ختمي
دا ختمي خلاصيږي خلاصيږي دوی مې توري کیس ختمي ختمي دا به پني دا دا خطرناک نه دي دا میاشه موږ ته خو فعلا موږ سره عادت کړی دا خو ته به خطرناک وي بالکل ځکه موږ نوی راغلی متخصص صاحب نظر شما چیه درباره همین تقسیمات زمینایی که اینجا شده چگونگی ساختار که اینجا اجرا شده همین ناری که در میان زمینا کش شده؟ خب اینجا اکوسیستم خیلی قشنگ داره نسبت به کار سنتی های قبلا که مثلا جری بجری بوده چون هکتار نبوده رو نقشه و طرح و برنامه اینجا توضیح شده چون هکتار معلوم نیست ولی جریبی مثلا ایشان داشته 5 جریب زمین اینجا میبین جاده کج آمده ولی اگر از ابتدا توضیح شده بود 5 جریب یا 10 جریب 20 جریب خانوار قشنگ جاده کشی میشد براش. بعد یک نکته که میخوام یادآوری کنم برای شما اینه نسبت به اون توضیحی که در رابطه با کود مرغ برای شالیپا هیچ محصول ریشه کود مرغ کود اوره ازت کیمیایی که شما میگید و کود کبوتر هیچ زمانی بهش ندید هر زمانی دادید با دست خود سرطان تولید کردید برای محصول خب یعنی این ضرر داره؟ بله این فقط برای محصولات علفیه مثل جواری مثل جو مثل گندم که یک دفعه بیای بزنی فوراً تمام بشه شالی نمیشه به شالی نمیشه چون اینا محصولات ریشه‌ای حساب میشه مثل درخت مثل چغندر قند مثل لبو مثل هویج مثل سیب زمین اینا پتاس نیاز داره که شما این زمان نمیدید خب یعنی همین کودی که داده میشه دایی کودای حیوانی دیگه کودای حیوانی اینا کود مرغ دادن کود حیوانی کود گاو باید 1 سال ازش بگذره شما 3 تا کود سفید میریزی داخل یک دفترچرخی این تبدیل میشه پودر میشه میای بس پاشیده باید شوه بعد شیار باید شوه بشه مثلا سیپال باید شوه بسیار خوب چی خوب است که همین تا آیسته بریم و درباره همین دریاب صحبت بکنیم ماجی صاحب دغه د شاکه ډیر لوی سیند خو موږ راغلو او په ډیر صافي دي خو لکه سوي دي دې پاک لکه موږ ته معلومات راکړي ما خو پېشتر ته ویلې انجینر صاحب چې دغه وبې لګي سوي دي او په دې موسم د کال کې وبه حتمن لګيږي خو شي لګيږي ولې په دې چې د واورو د غرو د بارانو وبو د دوه شانو بارندګۍ لمنه ختمه شوې ده سر د خلاصو نو 15 ورځې مخکې یا د سرطان په میاشت کې یا فرض مثال د اسد په سرګا کې هم دا وبو غلیمته وي دغه جګویل بندونه دغه واوري وبو کېدل او د بعضې ځای بارانونه کېدل وبو د دریاب زیاتې وي اوس نو بارندګي ختمه ده وبو یو اندازه تر یو 15 ورځو یا 20 ورځو پورې هم دا وبو کمې دي بعد لکه چې بیا موږ دا شولې وچې کړلې بیا نو دا وبو ټولې سیند ته لویږي ذاتي بیا هم زیاتي او بیا بیرته دغه دریاب ته لویږي ډېر ښه نو ډېر خوندور داسې ښکلې مرکه وه چې موږ تاسو درلودله د شالیپایي پاکله او ماښام سوی هم ده نو د ماښام اذان یې وکړه او دا په دې ماښام کې څه ښکلی فضا لري دا شولګره او د موږ په شا کې هم دغسې یو ښکلی تک تور فولډر درېدلی ده څرنګه چې تاسو ګورئ بلکل بلې هو عزیزانو دا چې ګورئ دا د کلو فولډر ده ښه نو ډېر خلک ډېر خدمت وطن ته کړی دا بالکل یک مسئله دیگه هم از نسبت به صافی آب برج دوستی که خیت میشه آب اما بعد که به شالی کش میشه توزیمی این شالی ها آب فیلتر میکنن شالی ها فیلتر میکنن آب صاف میکنن میزن به دریا که دریا صاف شود بسیار خوب بسیار عالی نو څه به ښیي چې دغلته د خپل دغه لنډه معلوماتي برنامه دلته ختمه کړو نو زه په دې قسمت کې ودرېږم چې دلته هغه ده تاسو خو راځئ سمیع جانه حاجي صاحب خو راځئ قدرمنو لیدونکو هیله ده له دې ویډیو مو خوند اخیستی وي نو ډېره او خوندوره فضا ده زموږ نورو ویډیوګانو ته هم منتظر پاتې سئ نو موږ دا ویډیو معلوماتي تنها په شالیپایي باندې نه ختمو انشاءالله نورې برنامې هم که موږ تاسو ډک کړئ شالیپایي پاکله نو وخت لو کې به یې راسو د جانبه تاسو برنامه ډکه کړو که ژوند نو زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ شیر یې کړئ لایک یې کړئ او خپل کومنټونه ولیکئ عزیزانو څوک چې په بهر کې دي نو که یاد د خپل د منطقې کړي د خپل د شولګرۍ کړي په کومنټونو کې ولیکئ او موږ حمایت کوي ستاسو ملاتړ زموږ وده لاروین مایک له تاسو سره